دا مونږ او تاسو چې ځان ته احناف وایو د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مقلدین ځان ته وایو امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله خو یو انسانو یو بشرو کمال سکیو کمال دیکھو چې د الله په خبرو پوهېدو د قرآن کریم ماهرو د الله په خبرو باندې پوهېدو زمونږ او ستاسو فلاح او کامیابی د الله په خبرو کې د خو چې پوی خو پیشو که نه د قرآن کریم په خبرو د پوهې دپاره د یو عالم او د محقق د هغې ضرورت دی د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله غوندې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په زمانه کې غټ عالم او محقق او ماهر د قرآن کریم نه و دا د ټول امت اتفاق زمونږ ملګري وایي الله مو پرېښی د الله پیغمبر مو پرېښی دی قرآن د امام صاحب پسې روان یې مونږ وایو دا خدای بنده امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مو د الله او د الله د پیغمبر د خاطر او سره تعلق جوړ کړی دی د الله منو د الله پیغمبر منو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم منو د الله منو خو قرآن امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله راته قرآن او حدیث تشریح کړی دی او وضاحت راته کړی دی ځکه د هغه مقلدین یو د هغه مقابله کې نه منو بلکې د هغوی دپاره منو څوک مو غلط نه کړي ګوره ستاسو علاقه کې موابیان ډېر او خبرې ډېرې ښایسته دي دا یاد ساتئ څوک هم چې څوک غلطی خبره به وړئ او خوږی دی که چا درته ووایي چې کاکا زه چې ځو هغلته دې مړ کومه ورسره ځي چې درته ووایي هلته د انګورو باغ دی او ښایسته انګور یې نیولي دي او ښایسته انار دي او هلته مې یو دوست دی تور چای د شیدو به در باندې وچیږي ورسره ځي که نه بیا به دې مړ د چا چې نوم ډېر ښایسته و خبرې ډېرې مزېدارې او خوندورې او مکارې د کې چل دی ګوره مونږ او تاسو خو سادهګان خلک یو چې د چا خبرې مکاري او ښایسته غاږي مونږ وایو حق به د ده سره حق د هغه سره نه وي د خدای بندګان حق خبرې چې حق هغې ته وایي چې دا سړی د کمې خبرې متعلق لګیا دی دا څنګه دی د چا په غاښ غلط نه شئ ګوره د چا په شکل غلط نه شئ ګوره چا چې نرمې خبرې کولې چا چې پستې خبرې کولې چا چې ځان ته سپیکرې او کیمرې لګولې او مونږ او تاسو غلطۍ دا ګورې غل دی دوکه کوي مو امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله من د الله او د الله د پیغمبر دپاره منو ګوره د هغې مقابله کې نه منو کمې مسلې چې امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله راویستلي دي د دنیا یو عالم یې نشي راایستلی ما ته یو سړي وي امام صاحب نه خدای جوړ کړی مې نه امام صاحب نه مو امام جوړ کړی موږ ورته امام وایو وی الله او د الله د پیغمبر ولې نه منئ مې د الله او د الله د پیغمبر خبرې عربۍ کې دي موږ پښتانه یو نو څنګه به ورباندې پوه شو موږ ته مسلې چېرته راایستې وی خپله مسله ولې د قرآن نه نه راوباسې قرآن کریم سره د ورانه د معنه جوړه مې ده خو راویستی نه شم وی ته ما ته مسله ووایه زه به یې وباسم ما یې صحیح ده ما یې ګونګی سړی به څنګه مونځ کوي یو سړی ګونګی دی خبرې نشي کولی څنګه مونځ به کوي آیت ووایه او حدیث ووایه وی د یو ګونګي دپاره هر څه پرېږدي د یو ګونګي دپاره ما وی امام صاحب 12 لکه 15,000 مسلې د قرآن و سنت نه راایستلي یوازې ګونګی نه یادو ما وی پرون رانه مونځ قضا دی وخت راته نه دی معلوم څه شی وکړم دا راته معلومه ده چې پرونۍ ورځ وه خو دا راته معلومه نه ده چې سهار وکړه ماسپښین وکړه مازدیګر وکړه ماښام وکړه ماخوستن جواب وکړه ما ته وی خو امام صاحب عالم دی مې زم د عالم په درجه کې منم د امام صاحب د مسلو بدیل مونږ ته پیدا کړ په ځمکه مو چې لانجه راشي پاکستان کې د دې یو ملا دی غاټ بوډۍ لګولی
د زمکو مسلو نه معذرت غواړم دې ته چې ورسي سړي سره مې پټي لانجه ده پولې رانه نیولې ده مولانا صاحب څه وکړم دی ورته وایي امین وایي امین یې حل دی سړی وي کور مې پې خرڅ کړی دی کلیګانې لاس کې نیولې دي راته وایي کلب ته ګوتې وې نسې دروازې ته ګوتې وې نسې تا باندې مې کور خرڅ کړی دی راواخله قواله ما پکې دروازې او کلپونه لیکلي که ما پکې کور لیکلی کور دې لیکلی دی چې کور مې لیکلی دی کلب ته ګوتې وې نسې دروازې ته وې نسې او کور نور ستا دی څه وکړم دی ورته وایي رفع الیدین کوه کور به درته میلو شي په دې خو نه کېږي مسلمان خو مونځ ته ضرورت لري اودس ته ضرورت لري دکاندارۍ ته ضرورت لري تجارت ته ضرورت لري معاملاتو ته ضرورت لري ګوره چې غلط مو نه کي افغانانو دا ځمکه د حنفیت ته دې کې وابیت کار نه کوي نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر زنده‌باد علماء حق ول شرقي کې یو زمونږ یو مولوي صاحب والد صاحب مړو ایوه خبره به وکړم والد صاحب یې مړو نو زه تقریر ته بوتلم وایي تقریر وکړه دی اجمیر کې مې صحیح ما ورته یو افغانان هغه وخت کې دا داعش معیش هم نه وکړي ما یو افغانان زمونږ د ځمکې درې صفته دي د نیر نشي یو دا د اسلام ځمکه ده دې کې کفر نه چلی او سادهګانو که د دې کافرانو په ظاهري شوشا غلط شول خدا نخواسته ایمان مو د لاسه ورکړي کافر خو به ځي دې ځمکه کې نه پاتې کېږي خو بیا به مو راته سترګې ټیټې ګوره دا عامه ځمکه نه ده رسول الله مبارک اودس کو او ګیره مبارکه کې اوبه وی زه دا اوبه خراسان ته شیندم دا اوبه یې د ګیرې افغانستان ته راوشیندلې رسول الله مبارک دعا وکړه خدای د افغانستان نه اسلام مه لرې کې ابن ابي ملیکه صحابي دی هغه وی چې کله د یو کافر الله اراده وکړي چې ختم یې کړي کابل ته رالیږي نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ما وی دا د اسلام ځمکه د غلط مو څوک نه کي ګوره کافر بزي او وروره ته به راته ایسارې بیا به دې سترګې ټیټي مه کوه ګوره دویم دا د حنفیت ځمکه ده دې کې وابیت نه چي ما وی و افغانانو که د وابیانو په ټیکریو غلط شوی په ظاهري ښایست غلط شوی دا بازار کې د خدای بندګانو د ښځو هغه د ناو سامانونه اخلي په ځان مږي دا نورانیت نه دی که د دې په ټیکریو غلط شوی د دې په دې باډیو غلط شوی او د دې په خبرو باندې غلط شوی وابیت دلته کار نه کوي دا به تختی بیا به مو راته سترګې ټیټي ګوره داسې کارونه کوي دریم دا د صداقت ځمکه ده دې کې منافقت نه چلی دې کې زوی پلار ته وایي پلاره غلط کیږي دې کې شاګرد استاذ ته وایي غلط کیږي دې کې رعیت بادشاہ ته وایي غلط کیږي دا چې د چا سره جنګي تعویض کې نه کوي پټه کینه نه ساتي دروازه ورته دبای روزه میدان ته وایي کوي که داسې نه روزه میدان ته دا د صداقت وطن دی دې کې منافقت نه چلیږي بیا راپسې د علماو یو ډله راغله راته وی ګزاره کوه یو سړی دی د لغمان نوم به یې درته نه علم خو د خلکو اصلاح ډېره کوي راپسې راغو چې ګزاره کوه ته پولي شرخي ته یو غټ ناسور راغلی او خلکو منځ کې اختلاف جوړی دومره نقصان به در ورسېږي چې بیا به اندازه نه ما ورته وی حنفي که وابي وی حنفي مېزم حنفي عجیبه دا د ته د نقصان نه بچ شو زه په نقصان کې راغلی دا څنګه پروګرام ما خو څه نه دي وي ما د دې ځمکې خاصیت بیان کړی الله هغه وخت راوسته کافر هم لاړ او ځي به انشاءالله
وابیان هم لاړ او زیبا او منافقان هم لاړ او زیبا الله مو خوشحاله او آباد ساته واخر دعوانا